چې د خپل وطن په جړا راغلم دې دردېدلې خار ته بیا راغلم د خپل وطن په جړا راغلم دې دردېدلې خار ته بیا راغلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو نیک هیل احترامات مومن امر سالار ما زل شانګلې تراغلم د نقیب سبزی کلی تډیر خسته علاقه ده او ډیر جنت پذیر علاقه ده ټولو کتونکو ته غزل ډالای کوم چې د خپل وطن په جړا راغلم دې دردېدلې خار ته بیا راغلم د خپل وطن په جړا راغلم دې دردېدلې خار ته بیا راغلم ما په هیچا کې وفا ونه لیده په لار لار د وفا راغلم ما په هیچا کې وفا ونه لیده په لار لار د وفا راغلم تا به زمانه تل نفرت کولو نن دې په خیال کې څنګه شنه راغلم تا به زمانه تل نفرت کولو نن دې په خیال کې څنګه شنه راغلم ما ته د هیچا ضرورت نشته دې زه د خوږی مور په دعا راغلم مننه ما ته د هیچا ضرورت نشته دې زه د خوږی مور په دعا راغلم سترګې ښکاره کړه چې ووینم ستا په دیدن پسې پغلا راغلم امیره مینه به ونه ګټم که په نظر کې د دنیا راغلم او که په نظر کې د دنیا راغلم مننه.